أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Lecture number exercise number 2.1 کې question number 1 دی find HCF of the following. په prime factorization باندې د دې کوېسچنو جوابونه HCF معلوم کړئ. په دې کې اولنی دی 12 16 20. سالوشن ته موږ راشو وبلیکو 12 16 20. د دې لپاره به تاسو هر یو له بیل prime factorization معلوموي. اول به د 12 نه راوالو 12 د 2 نه بس ایون نمبر دی په 2 باندې کیږي 2 6 0 12 بیا به په 2 باندې کیږي او 2 3 0 6 او بیا په 3 باندې 3 1 0 3 دا شانتي نیکسٹ 16 دی 16 هم د قصې ولیکئ 16 په 2 باندې ډیوایډ کیږي 2 8 0 16 2 4 0 8 2 2 0 4 2 1 0 2 او نیکسٹ 20 دی نو 20 له به هم داسې یو لاین ډرا کوي 20 نو دا ایون نمبر دی په 2 باندې به وکړئ 2 1 0 2 2 0 0 0 بیا په 2 باندې کیږي 2 5 0 10 او بیا 5 دی نو 5 1 0 5 فیکټر سراله دا به تاسو ټول یو ځای ولیکئ. نو اول به د 12 دا ولیکئ. د 12 په دې کې زموږ سره 2 ملټیپلای بای 2 ملټیپلای بای 3 بیا 16 د 16 دا 2 ملټیپلای بای 2 ملټیپلای بای 2 ملټیپلای بای 2 دا شانتي 20 2 ملټیپلای بای 2 ملټیپلای بای 5. اوس په تاسو په دې کې کامن فیکټرز معلوم کړئ. عامې جوړې چې کومه دي عام جوړې چې کوم په دې کې راشي 2 دلته هم شته دلته هم شته دلته نو یو پیر دا شو دویم 2 دلته هم شته 2 دلته هم شته او دلته هم شته دا زموږ سره سیکنډ پیر شو او نور زموږ سره دې کې وګورئ نور پیر نشته 3 2 2 5 ټول بدل دي نو دې ته به ولیکئ کامن فیکټرز. کامن فیکټرز په دې کې څه شی دي 2 ملټیپلای بای 2 یو 2 بر دې نه راواله یو 2 بر دې جوړې نه 2 ملټیپلای بای 2 is equal to 4 او دا زموږ سره HCF. نیکسٹ کوېسچن نمبر 2 دی 12 16 10 سیم ټو سیم دلته 20 دلته 10 دی ډېر ایزي دی. زه به درته پکې دوه حل کړم باقي به تاسو په خپله باندې حل کوئ. سالوشن ته به راشو وبلیکم 12 16 10 د هر یو دپاره به بیل بیل تاسو کامن فیکټرز معلوموئ. نو زه به د 12 دا معلوم کوم د 2 نه به سټارټ والي 2 6 0 12 2 3 0 6 نو 3 1 0 3 دلته موږ ځکه 2 نه لیکو چې دا زموږ سره 3 دی او 3 آډ نمبر دی 3 صرف په خپل ځان باندې ډیوایډ کیږي. نیکسٹ پر 16 دا معلوم کو دا په 2 باندې کیږي 2 8 0 16 2 4 0 8 2 2 0 4 2 1 0 2 نیکسٹ زموږ سره 10 دی دا به هم په 2 باندې وکړئ 2 5 0 10 او 5 1 0 5 پس پر دې ټولو څه وکړئ دا کامن ملټیپل چې کوم د کامن فیکټرز دي دا به راوالی وبلیکئ ورته. نو د 12 دا زموږ سره دی 2 ملټیپلای بای 2 ملټیپلای بای 3 16 دا 2 ملټیپلای بای 2 ملټیپلای بای 2 ملټیپلای بای 2 او نیکسٹ 2 ملټیپلای بای 5. اوس په دې کې تاسو چې کوم کامن فیکټر دی کامن پیر دی هغه به راوالي. کامن پیر زموږ سره یو د 2 دا شو نیکسٹ 2 دلته شته دلته نشته دی 3 دلته شته دلته نه دلته نشته دی 5 ټول چې کوم دی نو نورو پیر پکې نه جوړیږي. نو دیئر فور کامن فیکټر پکې اونلی 2 دی ځکه چې د دې پیر نه وجه تاسو یو 2 راوالی دا زموږ سره HCF معلوم شو. 3 نمبر 20 28 36 په دقه میتھډ باندې 36 وبلیکم د 20 دا به اول معلوم کو 2 1 2 0 په خپل ځای 10 دی په 2 باندې کیږي 2 5 10 بل 5 ته 1 باندې بوي. نیکسٹ 28 هم په 2 باندې کیږي 2 1 2 2 4 0 8 بیا په 2 باندې کیږي 2 7 0 14 7 1 0 7 نیکسٹ 36 دی 2 1 2 2 8 0 16 2 9 0 89 په 3 باندې ډیوایډ کیږي 3 3 0 9 3 1 0 3. اوس به تاسو کامن فیکټرز چې کوم راغله دا به تاسو راواخلئ ولیکئ 20
The 20 the 2 multiply by 2 multiply by 5. The 28 the 2 multiply by 2 multiply by 7. The 36 the 2 multiply by 2 multiply by 3 multiply by 3. اوس دې کې تاسو چې کوم کامن فیکټرز دي کامن پیر دی هغه تر راوالي دا زموږ سره کامن پیر یو نیکسټ 2 2 2 شته پکې نیکسټ پیر دا شو بل پیر پکې نه جوړیږي نو به لیکئ کامن ملټیپل بر دې نه راوالی کامن فیکټرز به راوالی یو به د یو پیر نه راوالی 2 د بل پیر نه به راوالی 2 2 2 0 4 that is the HCF. Next زموږ سره question number 2 دی find the HCF of the following by division method. Find HCF of the following by division method. په division method باندې با منګه HCF معلومو. Question number 1 دی 84 98 72. division method تاسو معلوم دی که چا نه هیر شوی وي نو دې ته توجه وکړئ. تاسو ته مې ویلي وو چې په دې کې به تاسو د خپلې مرضۍ مطابق دوه انسي راخلئ څنګه چې موږ نارمل تقسیم کوو ډیویژن کوو دقه شانتې به تاسو دې کې هم دوه پیرز راوالي نو زه 84 رالم او 98 رالم چې کله ما دا دواړه سلیکټ کړلي نو په دې کې به زه وړه انسه بهر لیکم غټه انسه به دې کې دننه لیکم دې کې وړه انسه 84 ده نو دا به بهر ولیکم وړه انسه به کې 98 ده دلته به ولیکم. نیکسټ 84 له چې په 1 کې ضرب ورکړم نو دې نه به څه راشي 84 به راشي د دې نه ماینس کوي د 8 نه 4 لرې کوي دا به 4 پاتې شي او د 9 نه 8 لرې کوي دا به 1 پاتې شي. اوس تاسو ته بیا بل میتھډ دا و چې کله تاسو دا سالف کوئ بیا به تاسو دا ډیوایزر راوالئ دا به دلته ولیکئ او د دې چې کوم ریمینډر دی په هغې به تقسیم کوئ 14 له چې زه په 7 کې ضرب ورکړم 5 له چې زه په 14 کې ضرب ورکړم سوري 6 له چې زه 6 ملټیپلای کړم په 14 باندې نو دې نه به راشي 84 اوس د دې نه ماینس کړئ دې نه به راشي 0 چې کوم زموږ سره دا ریمینډر راغلی دې له به تاسو اوس 72 راولی ځکه چې 72 زموږ سره پاتې دی 72 به دلته ولیکئ 14 به دلته راشي دا شانتي 14 چې په 5 کې ضرب ورکړم نو دې نه به راشي 70 په دې کې اوس چې کوم زموږ سره لاست کوم ډیوایزر راشي نو دا به HCF وي نو 14 زموږ سره لاست HC. Next question number 2 به سالف کوم 52 72 86 سالوشن ته وګورئ 52 72 86 نو اول به تاسو 52 72 په خپل یو بل باندې ډیوایډ کړئ نو 52 وړوکی دی بار به ولیکو 72 غټ دی دننه به ولیکو 51 له چې زه په 1 کې ضرب ورکړم 52 چې په 51 کې ضرب 52 له چې په 1 کې ضرب ورکړم د دې نه به راشي 52 نیکسټ به تاسو دا ماینس کوئ د 2 نه چې 2 0 د 7 نه 5 لرې کوئ 20 پاتې شو اوس بله دا ډیوایزر راکوز کوئ 52 بله راکوز کوئ اوس به تاسو 20 له چې په 2 کې ضرب ورکړئ د دې نه به راشي 14 دا بیا ماینس کوئ 2 په خپل ځای د 5 نه 4 لرې کوئ 2 به پاتې شي 1 به راشي. نیکسټ به تاسو دا ډیوایزر راوالي دلته به ولیکئ 12 چې په 1 کې ضرب ورکړم د دې نه به راشي 12 د دې نه به 10 نه به 2 لرې کوئ 8 به پاتې شي اوس پوره تاسو وکئ اوس ولې تاسو دغه ډیوایزر راکوز کړئ چې کوم زموږ سره 12 دی دا سټیپ تر هغه پورې پوځي چې څو پورې چې 0 نه راغلی 8 1 دا ماینس کړئ نه به 4 راشي اوس په وله 8 راکوز کړئ ځکه چې لاس زموږ سره دا ډیوایزر دی نو دا به راشي 2 4 0 8 ریمینډر سالی 0 راغلی نو دغه 4 به راوالي اوس او زموږ سره پاتې څه شی دی 86 دی 86 باندې بیا ډیوایډ کوئ 4 2 0 0 به راشي 6 راکوز کړئ 4 1 0 4 د دې نه به 2 راشي 2 به څه ډیوایډ کوئ دا ډیوایزر راوړي 4 نو 2 2 0 4 ریمینډر څه راغلی 0 نو HCF د دې زموږ سره راغلی 2. نیکسټ کوېسچن زموږ سره دی بیا به نور تاسو په خپله باندې سالف کوئ. کوېسچن نمبر 3 ډېر ایزي دی 4 هم ایزي دی 4 نمبر ورته زه سالف کوم باقي تاسو حل کوئ 25 45 95 solution 25
45 95 اول به تاسو 25 او په 45 ډیوایډ کړئ نو 25 له چې په 1 کې ضرب ورکړم نو د دې نه به راشي 25 او دا اوس ماینس کړئ د دې نه به راشي 0 د دې نه به راشي 2 اوس به تاسو دا ډیوایزر راوالئ دلته بیا ولیکئ 20 له چې په 1 کې ضرب ورکړم نو د دې نه به راشي 20 او 5 پته ریمایندر راشي نیکسټ به تاسو 20 ول راولئ 5 4 0 20 ریمایندر ته 0 رالی ډیوایزر 5 دی نیکسټ موږ سره 95 پاتې دی تاسو به څه وکئ 95 ډیوایډ کړئ 5 1 0 5 د دې نه به راشي 4 5 په دغه شو 9 0 45 دا ماینس کوي 0 5 د دې HCF شو by division method